Alam mo ba si Bomb Kawaii dito na ba? Sana cheerta da. Sana sokta. Sana zaman lurda. Nun mine de yavre dalay. Kastune de plekam paya. Ravastalu ki vata saram rasta uki. Fakar na kavo. Zapadin nam som na pežana. شبنم شبنم خي فچاڑا وحل شبی اگر ام بنات راو غوڑا سمتا شبنم بله شبنم دی بخش تر عمومی سڑک تا زر ام بنات بکار دی دی موٹور پتام زائی کیو خو ته سوای شبنم خدای وهل نه د مرداره شوی پام کوا چې سوونه وای شبنم پام کوا آرام اوسئ ټول آرام اوسئ پام کوا چې ډزونه کوي ووایه جلای چې تا دا سنا چې تا دا هغه در خوشی کا کنه نو مغزه ده شیندا آرام اوسه میرال بل لاس خونه لري کنه سنا چیرته ده سنا چیرته ده نه پوهېږم خو که ما خوشه کې ستا لپاره به یې پیدا کړم شبنم در وای ده کار چاو که شبنم شبنم خواه کارو نشو خدای دیو بخی آخرم مردارشوا زرکه وستا وارده سمده وارتیا ده بخیه مراستا وکی دیلکه و مراستا وکی همه تو درگه تو سوکی زده سوریه پا سفارات که کار کنفم دیپلوماتیم تا دلتا سکوی دیجلی را غوښتلم بیا یې زما د وژلو هڅه وکړه ځان مې په سختۍ وژغوره سمه ده حرکت مه کوه همهلته ودرېږه چاړه دې وغورځوه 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 ا
خبره مو وګدا ونه شله په دې تن شي په هیدل خدای په هیږي البته چې ما خپل تدابیر نیولې جلې چیرته دا وایا دا څه دی و واژنم چې چېرې باندې ټول خالق واوري خوشنا دورستی ځل لپاره وایم جلې چیرته ده سبا سهار ته به جلې واخلې نن شپه تر سبا پورې لپیدا کوم که بل ځل ته زما ځای ته راغلې له دې ځای نه به دې مړی ووځي که بل ځل ته دې ځای ته راغلم اندېښنه مه کوه زما وژلو ته به وخت پیدا نه کړې غلط کار دی وکړه زړه نه سوځوه خیلی بابا من گرته اجازه ورکو چه هم دست حوزی پر یک ده چلارشی پا اصل که اول من سر خاکا بی دست شیخه من یوازی و مخالر دا چه ترکیه ناره والو تیو تلا گریزی و آتو پیشن بیا بس وشی ملګری ملتونه به لاس په کار شي میرال دولت به د فشار لاندې راشي کله چې دولت د فشار لاندې راغی په هیواد کې حالات خرابیږي هرې خواته ګډوډي جوړیږي دولت به میلیونونه ډالر زیان وویني هغه وخت به بیا موږ ته زمینه هواره شي بیا به د خپلې خوښې لوبه ترسره کوم ښه ده دا نو ځانګړې ډلې پورې څه اړه لري لږ صبر وکړه اوبه ګورې موږ څه پوه شو چې ته رښتیا وایې پام کوا چې کوم غلط کار ونه کړي څه غوښتل شبنم سره ساړي کې لري ځینې ترهګریزې ډلې ما پسې ګرځي ما وژنې شبنم هم له هغوی سره په فعالیتونو کې مرسته کوله سمه ده هغه کومې ډلې دي دادا زه یې پیدا کړم عایشه ګولې پام کوه خیر راغلې خیرات دی خیرات دی مشرا کوم خبر شته ان شاء الله سهار ته به پیدا شي یعنی څنګه و مې وایل چې ان شاء الله پیدا به شي
سترګې دې روښانه وروره. تلفون دی راکا ما تلفون دی راکا زړه مې وتنګا وا وصله راکا شاته لاړشه شاته لاړشه کنه ولم دی دازوکا وکا زرکا وا هلا وښنم دی وښنم دی ثنا برا কামাকলে গের দিন অবকাশ করায় তাতে মানুষ তো পারা মানে কেনে মাসার আশা লো মাসার আমার রাস্তা বকে আগুই মা আওয়াজ নেই سمه ده اندېښنه مه کوه ته یو ډاکمن ځای ته بیایو عایشه ګورې زر باید له دې ځای نه ووځو زر کوه شبنم نه ده مړه شوې شبنم شبنم دې خواته راشئ زر کوئ زر کوئ زر کوئ ټپې ده زری روختون ته ورسوي سمانه ته شبنم سره پاتې شه مونږ ته سمانه هلا زر کوه هلا هلا دازه دی ورورا مشر خان دازه یې خوده صبر وکا سنا وزغم راغلم اوس نه لګ نور هم پتا ماشا لومړی هغه زنا وارو اشنا بیا جلا یو اشنا درته مې وویل نور هم صبر وکا سمادا پاشوام Thank you.
سنا سمدا تیر شو زر اغلم اگورا دلتا یم کارلوسا سالار شا سنا پوهی گم چی تپا ما غصه خو هر سبا بیرتا سمشی هر سبا بیرتا سمشی کارلوسا صبر وکا حرکتونه که ورورا سنا خوری و نخوزی که بام ده دستشی بام بام که و نخوزی که پوشوی اگه وحشیانو دلتا یا گوه که اونکه بام تره لیت های سنا آرام اوستا بام که وچه و نخوزی که سما ده کارلوسا ما سرا کار ملارا خیر ده لارشای سنا زه پرته له تانه چېرته تللی شم ووایه پرته له تانه تللی شم سنا څه خبره ده وروره هېڅ خبره م نه ده ډېره شوې ده سنا سنگه شروع را دا کارو شو ملگریا شان شو گواخ نشتا خود دل تانه رازی شی رو را شان شو دل تانه هم دادی شی رو را آفرین زیبو وش غرش بزنه خوری نور دو وش غرش بزنه خدای دو وحی دختر پا مدست سر با هر تا سامشی دندک نمکه و خوری زرکوا بسم الله مادلاغ مورا دکوا سنا تیر شو زرکوا زرکوا رازد چه لار شو مادلاغ مورا دکوا مورا دکوا کارلوسا منو را هیره که Thank you.
صبرو که پتا مشا او سه پایلو که بی کتابا رشتی آوائی سارای می وکڑی او سر می وکا سرایو من اصفرده و شون نشم که بلای تو خواب ما شوام رنگ دیشوی اصا وکا سنا همالتا ودره گا ودره گا سنا همالتا ودره گا نور اولان دی مزا ودره گا سنا سنا نور اولان دی مزا ودره گا نشم کولای ده حالت نشم خمالای سنا دواره او بل حیوات تزو
سنا سنا څه کوې همالته ودرېږه سنا ودرېږه دلته وایم ودرېږه سنا سنا ودرېږه ودرېږه زه نور ژوند نشم کولی پوه شوې کارلوسا یوه شیبه لکه چې جلی ځان وغورځوو ما داسې فکر هېڅ نه وکړی وغورځوه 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 سمه ده کارلوس هم ورپسې ورلېږه سنا سنا ما ډاروې صبر وکړه داسې مه کوه ته ما ډاروې سنا ورېندارې ورېندارې خیر دی دې خواته راشه داسې مه کوه ورېندارې خورې سماده نور نو باز دی خیر دی دې خواته راشه داسې مه کوه سنا سنا داسې مه کوه ورېندارې ارامه اوسه سنا داسې مه کوه ورېندارې خورې سنا همالته ودرېږه خیر دی سماده ګوره زه اوس ستا څنګ ته درځم سمه ده دواړه یو ځای له دې ځای نه ځو له دې ځای نه ځو سمه ده سمه ده سارا ورېندارې سمه ده سمه ده سمه ده وړاندې نه درځم سمه ده دادا شاته ګرځم سمه ده سمه ده سمه ده سنا سنا دې سما ساتنه وکړه تا چې ګناهګار مې وګڼلې و مې بخښه سنا سنا صبر وکړه سنا پام کوه چې داسې کوم کار ونه شي که د کارلو ساتر کوي نو خیر دی داسې مه کوه سنا ما مه پرېږده No!
سنا خیر دې سترګې دې خلاصې کا، خیر دې سترګې دې خلاصې کا، خیر دې قربان شې سترګې دې خلاصې کا. خیر کتوی سنا پخور کتوی مالتا سنا ته وشو سنا رښتا وروره دې خرمشتم کله احساس کتوی سنا نظر ما در استزار به زمان سترګې دې خلاصې کا سنا وای خود تا چې ما وخت نستر به دې سوال چی برو رجلی مرشو مرشو تی بو سنا مرشو تی بو در اس چرتویت خدای بی باشی برو را در اس چرتویت در اس مڑاشوا مالتا کوم څوک دی ولې ورورا نه ورورا څوک نه ښکاري کارلوسا کارلوسا صبر وکړه کارلوسا صبر وکړه واشانو کارلوسا چیرته یې واشانو چیرته یې زناور ما هم وژنل ما هم صبر وکړه کارلوسا ته څه کوي زرکا وې اوس ما هم وژنل کانونو تاسو ټول په خیمانه وم زناورو تاسو واوریدل صبر وکړه آرام اوسه ما هم وژنل زر کوا چې لاړ شو به کتاب ما هم وژنل چارته لاړ شو صبر وکړه هغه به اوس بریدو کې هسه نه موږ لټوي ما هم وژنل ما هم وژنل زه چې لاړ شو پته کېګم ما هم وژنل واشیانو نه دا چې زو ملي ونه کېګا دا ته وایم را چې لاړ شو زر کوا پته کېګا خوش میکا سمادا سمادا خوش میکا هلته دی تختی خوش میکا صبر وکړه خوش میکا کارلوسا صبر وکړه چې لېب څنګه شي تور ته پاتې شه واشیانو متخته واشیانو متخته ودرې دل مونږ په سر روان دي دا دی ودرې دل والې زو ټول مردا راو ښه ده نو ته پاتې شه ودرې کا ودرې کا خمسه صبر وکړه متختای متختای بالتا تختی بالتا در موچر دمون دکای واشیانو واشیانو هو هو ټاپ مورته وتاړه خکی سمدا سمدا دلته هم یو کس راولېګه سمدا خدای پامان خدای پامان دنانا چکم کاز دی آکیف نمیگی د زنگره دلی یو گواخون که غره دی ها غلط تره گره سر لاسی او کرده دی نو چه وقت نی تره گره سر لاسی او کرده سام نپوهیگم خو ها غبای شوانده ونوزی
کنه نو داسې بخکار شي چې د ترکیه دولت له طرفه سره لاس یو کړی. سمه ده، پسنګ کې ملګری دی، ملګری هم له ډېرو ګواښونکو طرفه سره دی.